السلام علیکم درنو دوستانو په دې ویډیو کې تاسو ته د معلومات درکو چې یو انسان یو مسلمان د خپل ځان لپاره رشتہ ګوري نو د کوم خبرو خیال ساتل پکار دي یعنی نن سبا چې د موبایل د ور دین او د خپل ځان لپاره په کومه طریقه باندې یو پاکه بهایا او خمیرمن کتل پکار دي د دې معلومات د دې تفصیل تاسو سره په دې ویډیو کې شریکوم که تاسو وګورئ نو نن سبا چې څومره هم وخت زیاتیږي د موبایل استعمال ورسره زیاتیږي او خلک چې د موبایل استعمال ډیر کوي نو هلکان او جنکان سبب خپلو کې داسې انټراکشن پیدا کړی دی چې د یو بل نه موبایل نمبر هم اخلي یو بل سره خبرې هم کوي په دې سره زموږ معاشره کې دا ناسور ډېر په تیزۍ سره خورېږي چې هلکان او جنکه یو بل سره خبرې کوي په موبایلونو باندې بیا ملاقاتونه کوي په داسې دوران کې په داسې یو جراثیم ډکه معاشره کې به څنګه یو انسان د خپل ځان دپاره بهیا جینۍ ګوري د هر څه نه وړاندې تاسو ته پکار دي چې تاسو خپل ځانونه سم کړئ کله هم چې یو انسان خپل ځان سم کړي الله پاک به د هغه دپاره د یو داسې رشتې بندوبست وکړي چې هغه به د ده دپاره بهتره وي او یو پاکه او بهیا جینۍ به وي ښه خلک به وي یو ښه رشته به وي ځینې خلک دا سوچ کوي چې زما دپاره دې یو ښه بهیا جینۍ وکتل شي او هغه دې ماته واده کړی شي د خپل مور پلار نه دا ډیمانډ کوي خو په خپله بیا د هغه دا حال وي چې په موبایل کې د جینکو نمبر وي ورسره جینکو سره ګپې شپې لګوي جینکو نه وختونه اخلي جینکو ته وخت ورکوي ګرځي چکرې وهي بدکاري کوي زنا کوي او غلط کارونه کوي بیا هغه دا وهم ګمان ساتي چې زما د پاکه ښځه په برخه شي نو د هر څه نه وړاندې ضروري خبره دا ده چې هېڅکله هم د یو چا پاکه ښځه تر هغې نشي په برخه کېدلی تر څو چې هغه به خپله ځان سم نه کړي کله چې یو انسان خپله ځان سم کړي هغه دپاره به الله پاک لارې خلاصوي هغه دې بیا د داسې یو چا په کوشش کې شي په تکل کې شي چې یو پاک خلک وي یو پاک بیبي وي نو الله پاک به هغه سره مرسته مدد وکړي لارې به ورته خلاصې شي خو ځکه په دې باندې زه فوکس کوم چې د هر څه نه وړاندې د خپل ځان جوړول د خپل ځان پاکول او د ګناهونو نه ځان ساتل دا ډېره اهمه او ضروري خبره ده